د کال ټول خواري اورښتونو له کړي. دا د ډیورنډ کرښې سره جوخته د بادیني دروازې سره کروندګر سیمه ده چې د پشکال یا د اوسې اورښتونو د پټاټو یا الوګانو کښتونو ته لوی زیان اړولی دی. دلته ډیر بارانونو اوسو، ډیر سیلابونه یې جوړ کړو، ډیر تاوان اوسو. زما په خپله درې کروړه درې نیم کروړه نقصان اوسو، او بداګرد علاقه کې نقصان اوسو. په دې علاقه کې تقریبا څلوېښت کروړه نقصان به سوی. د کروندګرو په خبره چې د دوی کښتونو ته لوی زیان ځکه رسېدلی چې د کروندګر سیمه باندې بادیني دروازې ته تلونکي سړک جوړېدو له کبله پر کښتونو اوبه ډم سوي. بارانونه نور کلم کېدو، خو سږ کال له کروندګر څخه خاص کار دی. دا دغه مین د بادیني روډ دی، دا نږدې پر دا باندې کار شروع دی. د دې پلونه نه دي غټ سوي، د دې پلونه کشنی دي. دا اوبه چې دا خوا رالې، بس دې پلو را جام کې څه پر روډ لوړې اوښتلې، څه بلته ودې خواته تقریبا یو اویا اتیا کړه مځکه، خو ودې خواته ډیم کله ګرڅه. دا نقصانونه دا پلو د وجې اوسو. به دا د یادې سیمې سره جوخته لوی بند سیمه ده چې دلته هم اورښتونو د پټاټو کښتونو ته لوی زیان اړولی. دا د بادیني د روډ مثال دا ایره باندې اوبه را واوښتې. د دې ملک مثال مانده یو شی ترتیب مرفتیم نشته. دا اوبه راځي راځي مکمل نه، دا اوبه مځکه په مخه راخلي. تقریبا یو نیم سل شاوخوا برمې دا اوبه په مخه راواخیستې. دا اوبه رالې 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 پر دا ایره باندې ولاړې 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 په داسې ډو کې رالې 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 بیا هلته تقریبا د افغانستان په خوا باندې سره شه ورته وایي و داسې ورته دی واوښتې. دی لاړې تقریبا دا یو نیم سل برمې دا اوبه په مخه راواخیستې. په دا یو نیم سل برمو کې یوه برمه هم نه ده پاتې شوې. دا ګردې مکمله اوبه لوړې پر واوښتې. بس بیا خو نو د پټاټې د بیج چې بل لوړې پر واوړي، بس بیا زیاته ګرده وچې چې ختمې شي. پنځه سوه ګونۍ پټاټې مې کرلې وې، پنځلس شپې بعد د کښنګ وې. پنځلس شپې ورته پاته وې، نو دا باران پر اوسو، باران پر رالی. په دا پنځه سوه ګونۍ کې مې سل ګونۍ پټاټې بچاو شوې، دا څلور سوه وې وړې. دا شاوخوا پړوسیان چې دي تقریبا دلته دېرش برمې وې. دغه ګردې غوبل کړي دي، وچ سوي دي. تقریبا زما یو کروړ څلوېښت لکه روپۍ تاوان اوسو. دا پورونه ما د خلکو سره راوړي، او دا یو کروړ څلوېښت په ما په جوړولې بیا به مې ګټه خوړل. دا پورونه هم کې ولاړ، هغه ګټه مې هم کې ولاړ. خالص سل ګونۍ پټاټې مې بچاو دي، دا څلور سوه سوي دا راسوي وړې اوبه ټولې. د بلوچستان له پښتون مېشتو سیمو څخه کروندګر او لوبند هغه سیمې دي چې دلته د پټاټو یا الوګانو په لوی شمیر کې کښتونه کیږي چې د هیواد په منډیو کې شبۍ لري. کروندګر وایي چې حکومت او نه د کرنې ادارې د دوی د کښتونو تاوانونو رسېدو ته تر اوس مهاله هیڅ پاملرنه هم نه ده کړې. سمد شبنم، مشال ریډیو، کروندګر، بادینی.